وجه سره چې نسب د ټول نزور وره دی هغه دی هغه دی چې دا سبب چې انسان د مور د خېټې نه راوځي نو دا سبب موجود دی. وړکه ماشوم پیدا شو دی چې پیدا شو درې ورځې بعد د ده موږ به چې پلارې مړ شو اوس دته په دې مال کې څه ملوي ملوي ګور د مور د خېټې راوتی دی او دا سبب شتي. دا دوه چې نور دي دا د مور د خېټې راوتو سره خو نه نکاح په دغه ټایم کې چا نکاح کړې ده وروسته به کوي کېدای شي وي نه کي او دا بله د الولا ازادول لازم خو نه دی به څوک ازادوي پته وي کله به ازادوي نو زورور کم یو شو هغه د نسب شو ښه د نسب دا سبب ختمیږي نه دا نور ختمیږي. هغه داسې یو سړی دی او ښځه دواړو په منځ کې نکاح ده نکاح سبب دی د میراث د اغستو سړی راولګېد او ښځه یې طلاقه کړه سبب څه شو ختم شو الولا په بله ولا باندې ختمیږي د هغې تفصیل روان دی خو نسب نه ختمیږي. زما په مال کې د پلارې څه ده زما په مال کې د زوی څه ده څنګه به دا زوی پرې کې ویشتی شي دا سبب ختمولی شي نشي منه کولی شي د سو خبرو د لاسه غره روانې دي انشاءالله. بله مسله بعض دا درې اسباب اتفاقي دي درې اسباب اتفاقي دي بعض اسباب داسې دي چې هغې اختلافي دي نو هغې له نه ځو لکه بعض علما دا وي بیت المال بیت المال ته به مې سره ځي حکومت ته حکومت سره بیت المال دی بیت المال المسلمین نو دې ته به مې سره ځي خدای ته به څنګه سره ځي وایي دې سي یو سړی دی هغه مړ شو وارث ته شاته پاتې شو دې وارث ته حصه میلاو شوه خو بیا هم د هغې نه زیاته حصه څه شوه پاتې شوه څه نه څه حصه پکې پاتې شوه دا کمه چې پاتې شوه د دې سره به څه کوو نو د بعضو علماو قول دا دی وایي دا کمه چې پاتې شوه دا به مدقې له ورکو دې کوم ته چې خپله حصه میلاو شو اوس هغه ته پاتې شو ټول او دویم قول دا چې نه دا به چېرته وړو وایي دا به بیت المال ته ویسو هغو به ته دې نه فایده اخلي او مثال پهله درکم انشاءالله خبره پر روان درسونو کې یا پر روان خبرو کې خوازه یو سړی دی مړ شو او یو لوری ده دا لور به څومره مال اخلي نیم و ان کانت واحده فلها النصف چې یو لوری د هغې نیمه حصه ده نو څومره مال پاتې شو نیم پاتې شو بعض علما وایي دا نیم رواله د همدې له ورکه او بعض وایي نه دا واپس کېږي په دې نه دا به چېرته ځي دا به بیت مال المسلمین ته ځي نو دا اختلافي سبب دی. دشان بعض علما دا سبب ذکر کوي چې یو سړی دی ماشومې وموندو لکه ته په لاره روانې ماشوم دې وموندو یو هسپتال ته ولې راواغدې غستو بیا دې لوی کړو وایي چې لوی دې کړو ځان سره دې وساتو نو اوس په میراث کې هم د ده عیسی خو صحیح خبره ده چې ده په میراث کې عیسی نشي ځکه چې په دې باندې دلیل نشتي او په میراث کې ولې عیسی ولې ورکي په کوم سبب یې ولې ورکي نو دا هم کمزوري خبره ده. بعض علما پکې لا دام ذکر کوي چې یو سړی ستا په لاس باندې اسلام قبول کړي لکه یو هندو دی تا ورته اسلام وخو اسلام یې قبول کړو دې اسلام چې قبول کړو ده په میراث کې ستا هم عیسی شته ځکه چې تا داسې ډېر ښه کړي دي اسلام دی ته خوله نو څنګه چې هغه سړي هغه غلام عمر چې آزاد کړو هغه ډېر ښه کړي تا هم ښه کړي ستا د لاسه سړي الله وپېژندو پیغمبر وپېژندو نو وایي ستا به کې میسه ده خو دا بې دلیله خبره نو دا اسباب شو کوم اسباب دي نکاح ولا نسب دا درې اسباب دي په دې باندې د امت اتفاق دی دا باقي چې کوم ما ذکر کړو دا څه دي دا اختلافي دي اوس د دې نه بعد راځو موانعو ته یعنی هغه کمی خبرې دي دا ډېر اهمه مسله ده چې د هغې د لاسه میراث نه میلاویږي به وارث ته لکه هر څه شتي سړی مړ شو مال ته پاتې شو وارث ژوندی دی هغه کې هغه سبب شتي د کمی خبرې د لاسه چې دی میراث اخلي بیا ورته هم میراث به نه میلاویږي
هغه سو خبرې دي چې دا به کی بیا به تم میراث نه ملوي او دې په عربي کې موانع وای او دا اسان دي دي یادول هغه مدري دي عبدیت او غلامی یعنی غلامی او قتل او چې دینونه جدای او ان شاء الله تفصیل یې تکو زه ګوره تاسو تفصیل کوم کله سوچ کوم چې کېدی چې تاسو باندې خبرو نه پوهیږي نه کنه پوهیږي ما ته وایي چې ګوره موږ ستاسو باندې خبرو نه پوهیږو واضح دي ګره نو دا یادوي دي چې سوچ کوي فکر پکې کوي درې خبرې چې دغې درسه انسان د میراث نه څه کېږي محروم کېږي یو د قتل په دې باندې اهل علم اتفاق دی یو سړی راولګېدو خپل ورور یې مړ کو خپل ترې مړ کو خپل پلار یې مړ کو د دې لپاره چې په میراث کې څه واخلي نو د ته په میراث کې څه نه ویلای رسول الله صلی الله علیه وسلم لا يرث القاتل شيئا يروج كذلك ليس لقاتل شيء قاتل لپاره هیڅ نشته اختلاف د علماء په دې کې دي چې دا کم قتل لري دغه د قتل او اقسام دي کنه د قتل ما ادري اقسام ذکر کړو چې ته یدي قصدا عمدا قتل خطا مشابه عم شبه عمد دري قتلني یو قتل قصدا عمدا چې له سړی مړ شي دویم قتل نږدې دی عمد ته خو عمدن نه دی یعنی ده دا سړی د ارادې نه و چې زه مړ کومه خو څه شو مړ شو دریم قتل خطا نو صحیح خبره دا ده چې دغه اولنی قسم قاتل دته به عیسی نه میلاوي اولنی قسم قاتل دته به عیسی نه میلاوي لکه یو سړی دی چاړی راواغسته پر ور پسې ښه قصدن عمدن پسې ورغې او دا چاړی والا په خېټه کې دوه درې ګزار راواچول دته عیسی میلاوي نه میلاوي ته ما چېرې راواسل ډزې وکړو نه خدای دویم چې کوم دی شبه عمد موږ به چې پټه راواغسته په رشته کې څه پی پی راواغسته شی راواغسو سزا یې ورکوله دی ورور له غوسه ووته د هغې درسه هغه څه شو مړ شو نو ده ته به عیسی میلاویږي ځکه چې ده دا قتل هغه داسې نه دی چې د عمدن او قصدن او ارادې کړي نه او قتل خطا خو بالکل هغه ته بیاجو بالکل بهر شو هغه ته عیسی میلاوي دوه ته میلاویږي دی اولنی ته نه میلاوي هسې تاسو نه تپوس کوم د دین کې څومره ناشنا مسلې دي اوس ته مثال کې قاضي یا د باچا سره او د حکومت سره هغه کس یې هغه د خلکو نه چې سرونه وایي لکه څه دا کار دی او ستا په پلار باندې څه کیسو شریعت کې په هغه باندې دا سزا وخته چې د سر به والی کیږي او تا لی راوستو ستا خو کار دی ده ته د پلار نه سر ووه په میراث کې به ته عیسی میلاوي ده قصدن دا سر نه والی دیزی کې راجح قول داده اگر که دیکی نور اخوالو مشتی راجح قول داده چی ده تا با میراس که عیسی میلاوی زکر چی داغ قتل عدوان و دیتا نوی یعنی ده تا عدی نده کرده زیاده نده کرده داغ ده تیو امر ملاو شو شریعت ترپ نو ده بگی سبب و خلا دیسی نده سنگ چی عمدنی و قصدنی و غی که عدوانی بدی مسئله ورسی دیکن خادریم دویم سبب دینونه جدا کېده اختلاف الدین په دې کې درې مسلې دي کافر مړ شو مسلمان وارث دی نو دا مسلمان به میراث اخلي که نه اخلي یا مسلمان مړ شو کافر وارث دی
دیو په میراث کې عیسی اخلي او کنه دا دویو مسله شو دریمه کافر مړ شو نو کافر د دنیا میراث کې عیسی غستی شي او کنه ور دوړه کافران دي شو دوړه کافران دي ته کو سره ګوتو وو نه دوړه کافران دي صحیح ده خو د دوړو دینونو جدا دي پلاری هندو دي او زوی يهودي دي دا زوی به دي يهودي به د هندونو میراث کې عیسی اخلي او کنه دې مسلې تفصیل بیانوم ان شاء الله. اولنې مسله او دا دویمه دا خو په یو حدیث کې دننه راځي او دا د جمهور العلماء قول له رسول الله صلی الله عليه وسلم په حدیث کې دا خبره کړې چې لا يرث المسلم النصراني الا ان يكون عبده او امته. مسلمان د کافر نه میراث نشي اغسته او او کافر د مسلمان نشي. یو سړی دی مړ شو او دی مسلمان او زوی کافر دی دی زوی ته عیسی میلاوي ولې ورته نه میلاوي معنی دا او معنی دا چې دین بدل دی. یو سړی مړ شو کافر دی زوی مسلمان دی څه به ترې اخلي نشي اغست دین یې بدل دی. مسله به دی ځکه ده چې کافر د کافر نه غستی شي او کنه نو هغه مختصر به ذکر وکړو اگر کدا مسله په دې کې مو علماء خبرې کړې د دین د مسلې د تفصیلی مسلې او الله سبحانه وتعالی د علماء د قبرونه په دې مبارکه میاشت کې رڼا کی او الله سبحانه وتعالی د هغوی سره ملاقاتونه په جنت الفردوس کې وکړي چې دومره کلونه تیر شو په سوونو کلونه تیر شو د هغوی د علم نه خلک استفادې کوي او هغوی د قرآن او حدیث واضحه کړي دي نو الله سبحانه وتعالی په هغوی باندې خپل رحم وکړي. دې کې چې کومه ده نه هغه صحیح خبره کومه ده د راجح والله اعلم چې کفر درې ملتونه دي. کوم علماء چې کفر یو ملت ته دا هغه یو شان کافران دي که یو بل نه اخلي او که نه اخلي دویم قول دا نه چې کفر درې ملت دی یو یهودي ملت ته دویم نصراني ملت ته درېم بیا دا نور کافران دي او که عام ملتونه ووایه چې څو دي نو څلور دي یهودیان نصرانیان دا نور کافران او مسلمانان دا عام ملتونه خو د کفر ملتونه درې دي نو بیا دا وی چې ملت جدایی ملتونه جدایی نو بیا د یو بل نه میراث کې عیسی نشي اغسته. پلار یهودی دی زوی نصرانی دی نو دا زوی به د پلار نه عیسی هغه به نه اخلي ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې ملتونه یو شان نه وي نو هغوی به میراث کې عیسی نشي اغسته. دا دویم معنی شو. درېم معنی چې کوم دی هغه چې یو سړی غلامي مری دته په میراث کې څه نه ملوي دته په میراث کې څه نه ملوي. اوس دغې نه بعد راځو هغه کوم سړي دي چې په میراث کې څه رسي په سړو کې کوم سړي دي چې په میراث کې څه رسي دی شي خو ګورځ ته اوس دا کوم سړي چې ذکر کوم دې مطلب دا نه چې دته به لازم څه دی څه ملوي خو موږ وایو چې دته څه ملاوي دی شي کیدی شي کله چې کم ټیم کې مال تقسیمیږي پای کې خبره د خبرې د لاسه دته څه ملاو نه شي. موږ د خبرې ګوره دغه مطلب نه دی څوک دا مطلب واخلي چې ما چې کم ذکر کو دوی ته په هر ټیم کې څه ملاوي نه کله کله د یو وارث د لاسه دا بل څه شي پټ شي نه هغه ته به څه نه ملاوي. په سړو کې چې کم کسانو ته میراث ملاوی هغه پینځل لستی او دا اعداد چې تاسو یاد کی نو بیا برته مسله اسانه شي. سړو کې څو دي پینځل لس اسانه شو مسله. اولنې او د ټولو نه زورور د دې زوی چې کم د دې د ملانه پیدا دی او په زوی باندې شروعات موږ په دې وکړو ځکه چې د ټولو نه زورور دی. کته د څوک ته پوښتنه کی چې په وارثانو کې د ټولو زورور څوک دی هغه زوی
او زور به تاسو په ته ولګي چې کله ان شاء الله تاسو تطبیقي مسایل بیانو چې سړی مړ شي تاسو ان شاء الله ذهن تیزولو لپاره چې څو مثالونه به بیان کړو یو سړی مړ شو مال ته پاتې شو دا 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 به څوک اخلي اولې به یې نه اخلي دا مسلې به ان شاء الله بیانو نو ټول نه ضرور زوی دی يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين دي دليل دوم وارث ده زوي زوي ده زوي زوي تا اسم الاوية دي شي ما تاسطو قرر مخ كيوي چه ده زجرة كم سلي ذكر كم ده مطلب قرر دانه لي چه دوتا هر وقت اسم الاوية خود دوتا ملاوية دي شي چې زه تا ته پنځلس کسان ذکر کوم که نه نو فایده به دې کې تاسو ته داوشي چې د دین علاوه چې کوم سړي دي هغوی که دعوه د میراث کوي نو دعوه یې څه ده صحیح ده غلطه نو دویم دی زوی د زوی ما تاسو ته وایو چې په هر حال کې میراث نه شي اخیستی که نه که اوس یو سړی مړ شو او زوی شتي او د زوی زوی شتي نو د زوی دا زوی به په میراث کې څه اخلي ولې به نه اخلي لکه چې زوی شتي زوی پټ کړو نو بعض حالاتو کې دوی ته کیدای شي میراث میلاو نه شي خو موږ عامه خبره کوو چې دوی ته کیدای شي میلاو شي خبر چې څومره راکوزیږي وان نزل بیا خبره مختصره شو اوس که موږ دې شروع کړو او نه ختمېدونکې سلسله ده او دریم زوی د زوی د زوی او څلورم زوی د زوی د زوی د زوی او پنځم او نه ختمېدونکې خو اولنی زوی دویم د زوی زوی به چې څومره کته ځي څومره کته ځي په منځ کې به ګوره جنۍ نه راځي په منځ کې به جنۍ نه راځي مثال په مثال سره خبره واضح کی پلار دغه زوی دی د زوی د دنه پیدا دی بیا دغه زوی دی دا یو شجره ده یو نسب منځ کې لور رااله د نوسی لور د غینا لک پیدا شو اکړی بیا برابر شو نه نه برابر کګه شو الته د دې جنینا چې کوم الک پیدا شو د دوی دا د خبره د دغه سره نه لګی دا کوم چې د دې جنینا بره دي نو سلسله جنی پوری د جنینا مخ کی دغه پوری شو یا جنی پوری ختم شو ان شاء الله دا مثلا به بیانو چې د زوی لور ته څومره یې سم ملاوی سمره نه ویلای نو دا دویم شو دریم پلار دی دي ته اصول وی هغه څه دي فروع فروع دغه چې دا تعریف دلته خلکو لیکلی په دې دوکانونو باندې برانچ وته وی یعنی یو قسم دی نو اوس پلانې مارکیټ یو برانچ هلته دی یو هلته ځکه چې دا دقه مارکیټ نو دا بچی دي ته فروع وی نو دا هم دقه پلار دی خو دلته دا زوی شو دلته دا زوی شو دلته دا زوی شو فهم دغه پلار دی سبحان الله دا ډېر مضبوطه رشته ده چې ستا په دې رګونو کې کومه وینه ګرځي هغه همدغه وینه کوم چې ستا د پلار دی نو ته هغه او هغه هغه ته یې هېڅ فرق نشته ناول زوی بیا د زوی زوی بیا پلار ولأبويه لكل واحد منهما السدس يجي كده بلار تذكرة شويدة أمور وصل بشي أمور مسألة روانة ندريم نمبر سوك تي بلار دي سلورم ده بلار بلار سلورم سوك تي ده بلار بلار أو بي سمرة جبار عزيزة خوشي خزبة كيراني شمانسكي یو سړی مړ شو پلار پلار یعنی نیکه د نیکه مور شتي او د هغې پلار صحیح دی میراث کې ورته څه ملوي نه منځ کې کړی خرابه شو خو که یو سړی مړ شو او د نیکه پلار یې ژوندی دی ایسو ته ملاوی دیش کی دیشی ملاوشی اینجا هر حال کی لازم ندا بلا مسئلہ دلتا
په دې باندې دلیل نه دلیل باندې دلیل چې دغه اجماع ده چې نکه چې دی نو دی څه حسابېږي پلار حسابېږي. اوس آدم علیه السلام زموږ څه دی؟ نکه دی. الله چې څه خبره کوي موږ ته نو یا بني آدم اے د آدم علیه السلام بچو پلار شو زموږ کنه یا بني آدم. او موږ د خبره ذکر کړې وه سورة البقرة كده سورة يوسف كي يوسف عليه السلام واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب أو زرواني ما دخبل بلار نيكا بلار أباني بلار نيكا سوك تي وي إبراهيم وإسحاق ويعقوب وزد بلار خو سوك دي هذا بلار خو يعقوب دي عليه السلام. إسحاق عليه السلام ده سري أغنى ده نيكا دي بيا إبراهيم عليه السلام ده بلار دي وده دي طولة آبائي وي واتبعت ملة آبائي هذا طول دي سيدي لك بلار وزد أصولهم ختم شو أو فروعهم ختم شو أصول وفروع بنور سيدي كنا أسانا مثلا قرر دا علم كول دي رسان دي خيوج إخلاص بكي دوهم شوق دي دا هوا مثلا دريم بيانول والتا تسعي بيانولش چي دا دري خبري بكي الله رتا مهنت نزاكي اصل بنیاد ته وای کنه نو چې کله ته د پلار نیکه تذکره کوې نو اصل په دماغ کې راوله اصل بنیاد بیا د دې کس نه چې کوم ځي هغه فروع دي نو فروع زوی او زوی د زوی او اصل پلار یا برزه خو چې منځ کې ښځه نه وي. دریم پنځم او دریم ما په اعتبار دغه وی چې لکه اصول فروع او حواشی حواشی سوکتی خوشا خوشا نه لاندې دي او نه برجي نو اوس دغه خبره شروع شو. به د حواشی په دوه قسمه یو هغه حواشی چې د پلار د طرف نه بل هغه چې د نیکه د طرف نه ناول باغالو چې کوم د پلار د طرف نه نو پنځم نمبر وارث په سړو کې خپل رور خپل رور چې مونږ وایو نو داسې شو پلار او مور نه خپل هغه رور چې د پلار او مور نه پیدا دی داسې نمبر شو پنځم. خدا ګوره مونږ په دې ترتیب باندې یاد کړی و ته فایده ذکر کوم کله چې دا مسلې مونږ یې زده کولې دا په دې ترتیب مونږ یاد کړی و پنځم شپږم اووم اتم نهم یولسم دولسم دې سبه روان. نو کله چې یو شیخ مونږ ته دا مسله بیانوله وی که نهم یي نو دیار لسم ته یسه ملاویږي خبر به مختصر وه که نه همی دیار لسم ته یسه ملاویږي مونږ به یاو یا نه اگه مونږ ته معلوم دی چې نه هم کم یو دی ځکه ترتیب هم دا دی لکه زه استاد سندې سي تپوس وکم چې اولنی نمبر یي دویم نمبر ته یسه ملاویږي نه دویم نمبر څوک دی زوی د زوی دی او ایک نمبر شتی هغه څوک دی اغه زوی دی ها چې دریمی سدورم ته یسه ملایي نه سدورم څوک دی نیکا ورور نه ورو ته څنګه راځي او که دیسی دیوی ورې دی مسلو کې لګه خو دې خو شو دا خو موږ نه شو خپلو کې او هیڅ خبر نه کې سو خطا شي خو که دیسی دیوی چې سلورمی دریمی سلورم ته ایسنه ملایي دریم څوک دی هغه پلار دی وینه رور دی نو مطلب دا چې روري نو نیکه ته ایسه نه ملایي قصه یې ټول الټه کړه. هسې دا ما ته اوس ته فایده ذکر کړه په تاسو باندې نمبر یادول لازم نه دا خو ستاسو خپل بیا ذکاوت ته هوښیارتوب دی که یادوي او که نه یادوي خو موږ ته چې کومه طریقه باندې یاد شي هغه دیسو نو ښه اسانه مسله به شیخ به یو سړی مړ شو دریم نمبر پاتې شو اووم پاتې شو او په زنانو کې څلورم نمبر پاتې شو میراث به څنګه تقسیم وي ښه په اسانۍ موږ به هم بیا تقسیم شو اووم نمبر ته به دا میلاو څلورم ته او دومره اوږده قیصه کوو چې پلانۍ ته به دا او پلانۍ ته به دا خبره مختصر شو. نو پنځم نمبر څوک دی خپل رور دا به ښه واضح دی پنځم نمبر دا یو دوه درې څلور پنځه د دې پورې دا ښه اسان دي ترتیب ته یاد دی زوی دغه زوی پلار
دغه پلر او بیا بیرور نیمش پګمو مسند رور د پلر د طرفنا يستفتون قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت دي زي تذكرة راغلة وهو يرثها إن لم يكن له ولد تفصيل بها إن شاء الله سوبة ملاقي ده بورست بيانا وم نمبر ده رور ده مور ده طرفنا رور ده مور ده طرفنا هزي كي تيرونه بدري قسمين أتم نمبر ده د خپل رور زوی یعنی خپل روارا نهم نمبر دی د اغه رور زوی چې هغه د پلار د طرف نه او لسم نمبر دی لسم نمبر دی اغه تر چې خپل ترې یو مسری ته سوچ کو کما امنس کے پاتش اگا وہ دری دو دی تم سوچ لڑ کے نا اتم نہم خو من گوی کے نا اتم نمبر آغر وارا چی دخپل رور نا پیدا دے مور پلار نا نہم نمبر آغر وارا چی دخپل رور نا پیدا دے چی صرف دا پلار نا دے لسم نمبر تر دے خپل مغوی دی تو تا سوچو کو چی زرک خدا و دری بازو چی در نهم نباد با لسم آغر واره برایزی چی آغا در آغر رور نپیداری چی سلیب در مور نره دیسی در کنره خو آغا بگی زکر نشو نو دیتی او تو لسم نمبر خپل سوچت را یو لسم نمبر دو ساغ حواشی دی چی او بر بیاروان دی یو لسم نمبر د پلار ترا سبحان الله در طول گره در پلار ترا و روارا و رورا و ترا و زوی و پلار و نکاو در طول گره یو بلکی ننووتی نو کم منگی زکر کهو یو لسم یو لسم د پلار ترا دو لسم د خپل تر زوی خپل تر زوی دیار لسم دا آغا تر زوی چا آغا سلیب دا پلار دا طرف نئی یعنی ستا دا پلار تر دے او دا تر دا آغا شریک تر آغا سر پسکی پا پلار کی کبا مور کی پا پلار کی دا دا زوی او انشاءاللہ دی دلائل او تفصیل آغا با کو خواہ سوشو دیار لسو خواسوار لسم خواون گوره دی من جدا ذکر کرده پر نسب کی سکار نیش نسب دلاسه نده گوره خواون چی ده خزی نمیراس اخلی ده نسب دلاسه اخلی دسه دلاسه اخلی نکا دلاسه اخلی اسباب من ذکر کرده کنم بیده تیاد کم نکا ولا نسب پین لسم سڑے او آخرنے چی آغت معتق ہوئے لکی گی چیز اکا مری ازاد کڑے اگا مرئی چی ازاد کڑے دتا ملاوی انما الولاو لمن اعتق پدی ورسی دی اگا خزی چا ہوئی تب میراس کی اسے ملاوی اگا لس تی لس خزی دی نو ٹوٹل داشو ٹوٹل خلق چا ہوئی تب میراس کی اسے ملاوی اگا سوری پینزیش پینزل لس سڑی دی او لس لس خزی دی اوز دیل راشی اولا نئی زنانان چی پا میراس کو تا اسی ملاوی اغلور دا اولا نئی زنانان چی پا میراس کو تا اسی ملاوی اغسوک دا اغلور دا یوصیکم اللہ فی اولادکم لذکری مثل حظ الانثین فین کن نساء دوی ما زنانان چی اغیر تا پا میراس کی اسی ملاوی گی دا زوی لور که دیچا زین که دو چه اس بدا غزوی پشانوی لکی گی لور دا لور لور دا لور نیش رات لے لور دا لور اغزمان گنه دا لور دا لور خدا غوی دا
هو بنسب كي خونش وكان وزماء لوري داغي لوري انا خمس كي خبر بريشي ده كان يجي موجه ولا ني لور ده ني بازو خبر اسانه ده روان سره لور ده لور ده ده روان لور ده زويدا دوما ده فروع دي كده لور ده زويش او ده دي ده ارث او الميراث مثلا روانه خد اللور لاندي چه كم خلق رازي ده غوي مسألة و بيا گورو وش يو لور ده او ده غي زوية ده سلسلة تختم شوا اما خبر واضح کر ده غي لور ده اغي مزبا دي مدی پسی نیشی حسابه ده خبر دلده چه كم روانه ده اغي ده چا ده زوية ده او ده زوية ده لور ده ده مسألة تفسير روان ده انشاء دريما مور مور د پلار په مقابله کې هغه مور چې دیتی پیدا شي هغه مور مې یادو چې دې د خېټې نه راوته ولي ابويه الله په قران کې ابوي کې مور او پلار دواړه دند راغلي سلورم مور د مور نیا مور د مور دې ته په میراث کې څه ملاوی که نه ملاوی ملاوی گیر پلار ده مور پلار ده مور تیسه ملاوی ناغه تیسه نه ملاوی یو سره ده مرشو نیکه اشتی خواه نیکه کم یو ده وی زمان ده مور پلار ده ایسه اشتی نیشتی گلت خبره منگه ده مور کو او ده مور کو ام الام مور ده مور ده غیه مسئله مونگ بیانو چی او مور ده مور تا ایسه ملاوی دیش خواه مور ده زمان ده مور مور ده غیه مور او ده غیه مور ایت ایسه ملاوی دی خوبه لی ریزو چی مسئله مایده مونگو کنه او دیسه که دیشی گوره لکه پرون نابرز مونگ باس کهو چی سواد کی یو کس تی و مرگری لگیو چی داغه عمر سا تقریباً سا دا پاس دو سا وکاله دی دیگه دی مسئلی تی زورت نرازی پلار داغه و پلار داغه و پلار داغه ارس واقعی که دیش خدا سی او تپوس دا سرکو مور دا مور مور او داغه مور او داغه مور ایسا با تو ملاوی اخو سیده دا طول با بازو حالاتو کی دی یو سودی چا خودتا میشه ملاوی اگر با روز تفسیر چی کرکو ملاوی کی باوت لکه منگووی نکا نکا تا ایسا ملاوی اگر نکا چی پلار دا پلار بیده دا پلار بیده دا پلار بیده دا پلار خوچی منز که خزرانه شی نو دویتا ایسا ملاوی تقسان دا مور دا مور دا چی سور دا سلسل زی دویتا ایسا ملاوی که انشاءاللہ دی شرح با پر روانو خبرو که انشاءاللہ خکی پینزم زنانا چی اغیر تا پا میراز کی اسم ملاویگی دا اغیر دوی منی آده دوی منی کم ایو دا دا پلار مور دا پلار مور دیتا اسم ملاویگی دا اغیر دا اغیر مور خوچی پا منز کی سلائی نرازی دا اغیر مور و دا اغیر مور دیسی پا برازا خوچی منز کی سلائی نرازی او دا دی نیاگانو د میراث مسله او په هغې باندې دلایل انشاءالله درته بیا بیانوم په روان دروسو کې شپږمه زنانه چې هغې ته په میراث کې څه میلاویږي خپله خور خپله خور خپله خور مطلب یعنی مور او پلار کې شریکه ده اومه زنانه خور د پلار د طرف نه اتمه زنانه خور د مور د طرف نه نهم زنانه خزه خزی تا دخوان با ملکی اسم ملوی لسم زنانه معتقه چی غلام یا مری وینزه اغیه ازاده کری لسو شو طول لس ده ورسی بی که نه ده طول سو شو ده طول پینزی شو تا سوی
زه اجازه ته په روزه د گزاره وکړه. اهمه مسله چې کومه تاسو ذکر کړه هغه یو څو خبرو ته پکې سوچ کوئ چې زوی او بیا چې څومره لاندې راکوزیږي خو چې سلسله د چای د زامن وي. لکه تاسو لاس یو مثال درکوم چې خبره ښه واضح شي. مړی دی دا چې ما سره دلته دغه وی دا بورډ وی او بورډ ما تاسو ته کړی مړی دی د مړي نه لاندې بیا څلور دي زوی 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 او لور دي ټولو ته یې څه ملوي ملوي که نه ملوي ملوي خو د اولنۍ زوی چې دی بیا د ده زوی دی د ده لور ده او د دویم زوی چې دی د ده زوی دی او لور ده نو دوی ته یې څه ملاویږي یې څه ورته ملاویږي چې کله ورسره دا بله لکي دغه مسله انشاءالله روانه خو که داسې وشي زوی دی زوی دی د هغه لور ده او د هغه زوی دی هلته یې څه ملاویږي هلته یې څه نه ملاویږي ځکه چې په منځ کې کړی څه شوه ختمه شوه دغه شان د مور په مسله کې مه ووایي د مور مور د مور مور او داسې ځه خو که په منځ کې پکې دغه راغی دا سړی راغی لکه مثال پې یو سړی مړ شو مور یې ده دې ته په میراث کې څه ملاویږي ملاویږي ښه نو بیا دې ته راشه د دې مور مور یې ده ای ته په میراث کې څه ملاویږي او ملاویږي ورته ښه د مور د مور مور یې ده په میراث کې ورته څه ملاویږي ملاویږي ورته ښه بیا دې ته راشه چې پلار د مور یو سړی مړ شو مور یې ده د دې مور پلار یې دی د میراث کې څه ملاویږي نه ملاویږي ورته نو چې په منځ کې سړی راغلی شي دا بعض مسلې د وضاحت دپاره موږ بیان کړې لږ وخت شتي انشاءالله په هغې کې به یو مسله دوه نور بیان کړو مسلې دې کې ډېرې زیاتې خو زه تاسو ته هغه صرف بیانومه چې کوم اسانی او ستاسو ذهن کې زر کېږي یو فائدې والا مسله دلته مخې ته راغله هغه ده چې کله چې دا ټول را جمع شي یو سړی مړ شو او دا پنځه شپږ کسان رالو ټول نیشی را جمع که ده طول یوزی طول برا جمع که خو منگ زکر کردی چه خز میراس که ایساری نو خز چه آلی خاون بمڑی که نه او خاون چه ایساری خز بمڑی یوزی نیشی را تلی که